سپوک می رادیو قدر من آوریدون کو ستړی مشهی ده غرمی دولس بجی شوی پا مراگر سوم تردی محال ورسته و او مهم و خبرونو تا ناپیژند وسلوالو د ننګرهار په مومندره ولسوالۍ کې د یو انسټیټیوټ ودانۍ ته اور ورته کړی دی. د ننګرهار ولایت مقام د پیښې د تایید تر څنګ ویلي چې ناپیژند وسلوالو د مومندرې ولسوالۍ په ډاکه سیمه کې د سولې او ازادۍ په نامه د یو انسټیټیوټ ودانۍ ته اور ورته کړی دی او د یادې ودانۍ دوې تدریسي خونې او تجهیزات یې سوي دي. ولایت مقام وایي چې د پیښې په اړه یې پلټنې پیل کړي دي او په اړه به یې نور معلومات وروسته له رسنیو سره شریک کړي. د کابل ښار په نننۍ چاودنه کې د جمعیت اصلاح افغانستان د مرکزي شورا مشر دکتور محمد عاطف وژل شوی دی. د نوموړي د کورنۍ غړو رسنیو ته تایید کړي چې په نننۍ پیښه کې نوموړی وژل شوی او دوه کسه نور ټپیان دي. دغه چاودنه نن سهار د کابل ښار د څلورمې ناحیې اړوند له سلیم کاروان نومې سیمې سره شوې ده. تر اوسه د پیښې مسؤلیت کومې ډلې نه دی منلی. کورنیو چارو وزارت هم وایي چې په پیښه کې دوه کسه وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. جمعیت اصلاح افغانستان تر اوسه پر دغه پیښه غبرګون نه دی ښودلی. ازبکستان له افغان سولې د ملاتړ ډاډ ورکړی دی. د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلي دي چې د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر په تاشکند کې د ازبکستان د لومړي وزیر له مرستیال سره کتلي دي. په دې لیدنه کې پر دوه اړخیزو اړیکو او اقتصادي مسایلو خبرې شوې دي. تر څنګ یې ازبکستاني لوري ویلي چې دوی د یو باثباته او پرمختللي افغانستان غوښتونکي دي، نو له همدې امله له افغان سولې سره بشپړې همکارۍ ته تیار دي. په دې لیدنه کې حنیف اتمر ازبکستان د افغانستان ښه ملګری یاد کړی او له دغه هېواده یې غوښتي چې د افغانستان پر بنسټیزو پروژو پانګونه وکړي. ازبکستاني لوري هم ویلي چې دوی په افغانستان کې پر مهمو او بنسټیزو پروژو پانګونې ته تیار دي. پاکستان غواړي چې د افغانستان له لارې له ازبکستان سره د ریل پټلۍ په واسطه وصل شي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یوه خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې په تاشکند کې له ازبکستاني چارواکو سره د ریل پټلۍ پر غځولو او له مرکزي آسیا سره د پاکستان د سوداګریزو اړیکو پر څرنګوالي خبرې کړې دي. پاکستان ویلي چې د ازبکستان په مرسته غواړي د دغه هېواد له لورې تر مزار شریف ښاره پورې جوړه شوې ریل پټلۍ د افغانستان له لارې له پېښور سره وصل شي. پاکستانی لوری ویلی چې ازبکستان په دې اړه ورسره د همکارۍ ژمنه کړې ده. ازبکستاني چارواکو دا مسله له افغان لوري سره هم مطرح کړې ده او زیاته کړې ده چې د ریل پټلۍ دغه درې اړخیزه پروژه به په ګډه ارزول کیږي او د جوړولو لپاره به یې کار پیلیږي. او په امریکا کې سختې واورې او طوفان خلک له ستونزو سره مخ کړي دي. د راپورونو له مخې د نیویارک او واشنګټن په ګډون د امریکا په مهمو ښارونو او ایالتونو کې سخته واوره او طوفان پیل شوی دی. په ساعت کې د 80 کیلومتره په سرعت سره باد د دې سبب شوی چې د خلکو تګ راتګ له ستونزو سره مخ شي. سلګونه پروازونه لغوه شوي دي او په ځینو ایالتونو کې شدید طوفان او ورخان د کورونا واکسینو د ویش بهیر هم ځنډولی دی. اوریدونکو خبرونه مترهم دی زایول ملتیامو مننه.